د مکی کافرانو به د مسلمانانو مبارک دا خبره کوله یره کې دا مسلمانانو په حق ونه دوی ته به د مصیبتونو نه رسېږي. دا نن سبا د ډیرو خلکو جاهلانو دا سوچ دی چې کم سړی په حق نه په دې نعمتونه ډیری یره چې ګوره سې کړي د الله په دوه مهربانه شي نو بیا خدای انګریزان ولیعوذ بالله الله په دې باندې بیا مهربانه فرعون حامان قارون د ټول مالدارو نه بلکې چې څومره انسان الله ته نږدې امتحانونه پیډي ځکه چې هلته د دعوه کړې ده نو دعوه چې کې باغې به دلیل ښیي که نه دلیل خو دپاره به محنت کوي. یو سړی د سره دعوه نه کوي په خپله دنیا کې مست دی وایي نه مې د آخرت سره کار شته او نه د جنت څه سوچ دی او نه د جهنم نه هیره شته خو به دغه سوچ دی چې ریال به څنګه راځي ډالر به څنګه راځي روپۍ به څنګه راځي خېټه به څنګه ډکېږي شهوت به څنګه پوره کېږي اوس لګیا دی په خپل کارونو کې ښه مست لګیا دی څه دعوه هم نه ده کړې زه دا کوم دا کوم په خپله دنیا کې لګیا بل طرف ته هغه بل وایي زه د الله سره محبت کوم وایي زه جنت غواړم زه جهنم غواړم الله یې راښکاره کوي دی خلکو ته آیا دی په رښتیا جنت غواړي دی په رښتیا د الله سره محبت کوي د هغې دپاره بیا الله سبحانه وتعالی مصیبتونه راولي. دا د رسول زما حدیث دی چې څومره یو سړی الله ته نږدې دومره په هغه باندې مصیبت دي او د پیغمبرانو باندې د ټولو نه زیات مصیبتونه او پیغمبرانو باندې ما اصاب من مصیبت الا باذن الله نرسیږي اس مصیبت مگر په تقدیر د الله سره هیڅ مصیبت نه رسیږي مگر په تقدیر د الله سره په حکم د الله سره چې دې سره د زړه بالکل مطمئن شي د مؤمن بالکل پټۍ پولي ما اصاب من مصیبت الا باذن الله نرسیږي اس مصیبت مگر په اذن د الله مگر په اجازه د الله بس خبر ختم شو. غټ نه غټ مصیبت کا پتا راشي په یو دوه ټکو ختمه بس الله به راځي الله لیکلي او چې الله لیکلي زه به سیمه زه به راځي بالله مخکې سوی ومن يؤمن بالله يهد قلبه او چا چې ایمان راوړو بالله باندې نو کلک بکې زړه د هغه مصیبتونو کې به زړه کلکي. الله اکبر. عبد الله بن عباس رضی الله عنهما ويهدي قلبه لليقين د دې زړه به کلک کی او یقین به کې پیدا کی الله سبحانه وتعالى نو فيعلم ان ما اصابه لم يكن ليخطئه نبي او دې زړه کې دغه خبره چې الله سبحانه وتعالى کوم زړه کلک کیږي پای کې د نبی دا خبره ما اصابه لم يكن ليخطئه کوم شی چې د تر رسیدلې کوم مصیبت چې د تر غلې د نه وړېدو وما اخطأه او کوم شی چې د نه وړېدو لم يكن ليصيب د نه رسیدو چرته زړه به بالکل مطمئن کم مصیبت چې بتا راغله الله په تقدیر کې لیکلی استاد نو مې لیکلو چې بده باندې مصیبت راځي دا بل ته نه وړي دا مراتو تعالی برات او کم شی چې تنه وړي یو نعمت تنه وړي د بل انسان سره یو نعمت شي تاسو سره نشته نه به بس حسرتونه مکو نه دامتونه دی بل ته چې شی را رسیدل هغه ته نه در رسید او ته چې کم شی در رسیدل دی هغه دی بل ته نه رسید تا عقیده چې کړه تاسو ساتله نه زه دلته لیکل در کومه چې تاسو د ژوند برنای تاسو د ژوند به خوشاله ولې دا ډېر خلک نن سبا چې کینو څه د پریادونه کوي د په تقدیر باندې ایمان کمزور دی. تقدیر څه ته وایي چې څه الله سبحانه وتعالی لیکلي بس په دې باندې ایمان مضبوط ساته ژوند به دې پاره وي نو کله چې تاسو په تقدیر باندې راځي شوي ژوند به یې پاره وي او چې کله په تقدیر باندې ایمان مضبوط نه وکړو والله لازم چې ژوند بس تاسو د غمونو او د سوچونو او د فکرونو ژوندي بس نور به کې شو نه و سړی شپې سم دي ولې دې شو که پلان دې چې ولې دې شو بیا به دې شي بیا به دې شي او کزال ته تل کاغذ دلته راغلی وي کما غد دې شي ویل کاغذ دې شي کړ ابل شوی ابل ته مصیبت راځي بیغم او د پروت خناري کوي هله ګوري بس وی الله لیکي او چې الله ولي کې به کې دا خبر پیدا نه ورکې کزال ته تل کې د ما بزر غلې کما وته ور کړې کمال دې سره کړې ارمان چې نه وته ارمان چې راغلې پلاني کمپنی ته نه وته پلاني کمپنی راغله دا څه خبرې شو ابو الخمطمین بس الله لیکي
او الله په خپل کارونو خپوي او دام زمونږ ایمان دی چې الله د بندگانو لپاره شر نه غواړي. حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې الله د دې انسانانو سره د هغه مور د محبت نه زیات محبت کوي کوم مور چې خپل بچو سره محبت کوي. مور محبت د بچو سره څومره ډېر هغې نه زیات محبت الله سبحانه وتعالی زموږ سره کوي. نو موږ چېرته په مصیبت کې نه اچوي، نه موږ په داسې کار کې اچوي چې هغې کې زموږ دپاره شر بلکې الله طرف نه چې څه دي زموږ دپاره هغې کې خیر دی، چې څه دي هغې کې زموږ دپاره خیر دی. په ډېرو ځایونو کې به ته داسې خفه شي کله چې ولې دا کار نه کېږي. اوس یو سړی دی بچی نه کي چې کې شک نشي چې دا غټ مصیبت ترې انسان بچی نه کي. ټول عمر دی ډاکټرانو پسې کته بره ځي او خفه دی، خو دی نه دی خبر د مستقبل نه. مستقبل علم د الله سبحانه وتعالی سره دی. د الله سبحانه وتعالی علم عجیبه علم دی. څه چې شوي دي د الله ته پته ده، څه چې کېږي د الله ته پته ده، څه چې به کېږي په مستقبل کې د الله ته پته ده. او یو شی نشتی که دا وی نو دا به څنګه دا به الله ته پته ده. یو شی نشتی د سره خو که بل پرز وی نو دا به څنګه دا به الله ته پته ده. نو الله ته پته ده چې د دې سړي د بچي په مستقبل کې څنګه وي. که بل پرز وله بچي ورکم خیر به نه په دې بچو کې. دا بچی به کېدی شي د سړي کې دینداري شتي، الله ته پته چې زه وله بچي ورکړم دی د دین بې پرېږدي. دا بچي وله فتنه جوړوي که ډېرو خلکو دپاره فتنه ده او دا به مسله به مخکې راشي. الله سبحانه وتعالی بچي ورنه کړو. یو سړی دی ویزه ځان لایلي، ویزه ځم سعودي عرب ته ځم، دوبۍ ته ځم، فلاني ملک ته، ویزه یې نه لګي چې چا سره میلاوېږي یاره بس پته نه شي څه چللی چې ویزه نه لګي. یعنې که ته څنګه چې پته نه شي څه چللی پته شتي الله سبحانه وتعالی په تقدیر کې لیکلي تا ته ویزه نه لګي او تا ته د مستقبل پته نه شي کېدای شي په دغه ملک کې تا ته څه نقصان در رسي. هلته د پیسې ګټلو کې ستا دپاره خیر به نه وي، کېدای شي د هغې دلاسې ته بېدینه کېږي، کېدای شي یو بل غټ مصیبت راځي. رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي په صحیح مسلم کې د حدیث ته صهیب رضی الله عنه وایي عجبا لامر المؤمن. رسول صلی الله علیه وسلم وایي د مؤمن دا خبره ډېره عجیبه ده. ان امره كله خیر، دا هغه په هره خبره کې خیر پروت دی. وليس ذاك لاحد الا للمؤمن. او رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره صرف د مؤمن نه لو چاته دا خبره نه ملاوي. دا شان د مؤمن دی. بس څه خبره ده؟ ان اصابته سراء شکر، کله چې په الله سبحانه وتعالی څه نعمت راووري شکر دی، شکر وباسي، فکان خیر الله، نو دا شکر ویسته د لپاره غوره شي. وان اصابته ضراء، او کله چې به مصیبت راشي صبر، نو بیا صبر کوي، فکان خیر الله، نو دا صبر د لپاره خیر شي. نو په دواړو حالاتو کې څه دی د مؤمن لپاره خیر دی. په نعمتونو کې شکر وباسه ستا لپاره خیر شو، په سختو په مصیبتونو کې صبر کوه ستا لپاره څه شو؟ خیر شو. زما تاسو ټولو ته د نصیحت، ټولو رونو او خویندو مشرانو کشرانو ته چې په مصیبتونو کې خفه کېږئ مه، او په مصیبتونو کې په ځان باندې بد حالات مه جوړوئ چې ځمکه او اسمان بیا یو کې اور چاته فریاد کوئ رب العالمین ته فریاد کوئ. دا تقدیر دا لیکم د هغه په لاس کې او تقدیر لیکلی هم هغه دی، نو فریاد هغه ته کوه. د مخلوق سره د رابطې پرېږدي، د خالق سره ډېرې جوړې کوي. دا بعض مشرات دي کشران له تیزي ورکوي، وایي رابطې جوړوي، د حالاتو هېڅ پته نه لګي. موږ وایو صحیح ده که رابطې جوړوو، د الله سره رابطې جوړ کړه، د حالاتو هېڅ پته نه لګي. قیامت عمره روان دی، رابطه پکار ده الله سبحانه وتعالی سره. او دا څومره مصیبتونه چې دي دا هېڅ مصیبتونه نه ده به الله حل کړي، هېڅ مصیبت نه. موږ ته پته ده زموږ د کمرونه چې دي خاص کر مسافر هر سړي ته مسله شته. یو تاسو ته مسلې نه کې زه د خپلې مسلې شروع کوم، کېدای تاسو نه خپلې هېرې شي، او که تاسو ما د خپلې شروع کړي کېدای زما نه زما هغه هېرې شي، او که د بل هغه واورو کېدای زموږ خپلې ټولې هېرې شي، او که د هغه بل واورو نه کېدای چې زموږ د هر څه هېر شي. تاسو لاړ شئ هسپتالونه وینئ، والله لازم چې تاسو واریان شي، دا روغ بدن در سره دی. ته راشئ هسپتالونو کې چې د چکر لګوئ کله نه کله هسپتال ته، خاص کر هغه واټ ته ځئ کوم کې چې داسې مریضان دي چې هغه په خطرناک بیماریانو کې. ته ورشئ کوم واټ چې د کینسر د بیمارانو هلته ورشئ د هغوی څه حال وي، او ته ورشئ هغه ځای کوم ځای کې چې کسان اکسیډنټ وکړي د هغې د لاسه هغوی مفلوج شي ټول عمر له، او په کومه کې پراته وي په هغو پسې ورشئ.
موږ وایو حالات کمزوري دي او قرضې دي ته لارې کیسو ته وځه. پرون به ما پسې یو کس راغی، پرون د پرونۍ د مازدیګر خبره، پرون ما پسې یو کس راغی، زه ګاډي نه راکوشم، ما پسې راغی وایي ما له 15 لکه ما ډوډۍ نه خوړلې. موږ د الحمدلله ډوډۍ خبر ټیم میلاوي او کوم کس چې ما دا خبره کول نو کته رزمه کې د کته ماته نه کته زه پوه شم چې د کار دا نه لري. حالات په دې سره غلي چې غریب دغه یو طریقه جوړه کړه بس، او ماته په دې و چې لکه د خلکو کې زوري چې کدي شر د خبره وکم. خو ماته کته نه چې سړی دې کار کې عادتي نه خبره ډېر په زور او شور سره کوي. نو مې ګور د الله سبحانه وتعالى نعمتونو ته دا موږ په څومره نعمتونو کې ډوب پراته دغه باوجود زموږ شکوي شکایتونه ختمېدو ول نه. د الله سبحانه وتعالى شکر وباسي او په تقدیر باندې ایمان مضبوط ساتي او صبر کوي. ان شاء الله د مصیبتونو د هر څه ختم شي او یو ورځ به دې سره شي ان شاء الله چې موږ په جنت الفردوس کې قدم کیدو، په جنتونو کې بیا خو د هر څه بالکل ختم شي. والله بكل شيء عليم او الله بارشي باندې بوده. واطيعوا الله واطيعوا الرسول او تابعداري کوي د الله او تابعداري کوي د رسول. واطيعوا الله واطيعوا الرسول او زمونږم دي دغه دوه اصول، اطيعوا الله واطيعوا الرسول. جديد لا خلک زموږ دشمنان هم ډېر کوي. نو سوکرت الله مذهب وي او سوکرت وابي وي او سوکرت د پلاني ملک نه پیسې اخلي او سوک د پلاني نه اخلي. زه ملک هلکه نو دی ایت مبارک سي واطيعوا الله واطيعوا الرسول، واطيعوا الله واطيعوا الرسول. د الله ومني، د الله د پیغمبر ومني، او د چا خبره چې الله او د الله د پیغمبر د خبرې سره برابرۍ هغه ومني. هغه په حقیقت کې دغه سړي خبره منل نشو، هغه الله او د الله د رسول خبره منل شو. زه اوس لګم دي چې تاسو قرآن بیانو، قرآن د چا خبري؟ د الله خبري. تاسو دا خبري ومنلې، د تاسو زما خبره ومنلې کړه الله ومنله، د الله خبره ومنله. الله دې مونږ په دې مذهب او په دې طریقه او په دې منهج باندې مضبوط ساتي چې هغه کې ټول کوشش دی چې زه څنګه قرآن او حدیث ته رسم، زه څنګه د الله خبره او د رسول خبرو ته رسم. خو سوال لري چې الله ر تقدیر مسله بیان کړه، بیا دلته وی زما اطاعت کوي او د پیغمبر ولې دلته دا خبر راوړه د دې لپاره راوړه. کچرته مصیبتونه پتا سو باندې ډیر شي نه د الله او الله پیغمبر اطاعت ته پرې نه ګډوډ نشي. ګوره اډې خلک به مصیبتونه ګډوډ شي، دین تی پاتې دین دنه چرته پاتې نشي. ګوره مصیبتونه دا امتحانونه. فإن توليتم نکچرته وګرځېدې تاسو مخم واړو په مصیبتونو کې ګډوډ شو، دین دنه پاتې شو. اډې خلک سو زمړ وي په موږ سری او پتا سری ته تر ځوان ځنه وي زه پتا سری په موږ سری او پتا سری. نو ګور هغه سختو مزدوري او ریال ګټل هغه ته غمون سکو هغه ته پاتې کو. الله وی کچرته تاسو وړي دي الله د اطاعتنا او د رسول الله اطاعتنا. فانما على رسولنا البلاغ المبين، نو یقینا پر رسول زمون باندې رسول خکار دي. زمون پیغمبر زمواري چې دغه خبره بدر رسي حساب پر رسول کوي الله یې غبس کوم بیا.